بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زکی یوسف زیم تاسو په چوپړ کې. کومو زموږ یوټیوب چینل نه وی سبسکرایب کړ نو مهرباني وکړئ سبسکرایب یې کړئ چې ترسو تاسو د نوې ویډیوګانو د پورته کولو څخه با خبره اوسئ. Lesson 2. The English alphabet consists of 26 letters. 5 of the letters in the English alphabet are vowels. The انګلیسی الفبا له شپږ توري څخه جوړه ده. د انګلیسی الفبا 5 توري آواز لرونکي دي او 1 توري بې آوازه یا کانسنینټ دي. هغه 5 توري A, E, I, O, U, T. 3 آرټیکلز اف ان د آرټیکلز هغه کلمې دي چې د اسم یا ناون څخه مخکې کارول کیږي او اسم یا نوم توصیفوي. آرټیکلز په دوه برخو ویشل شوي دي. ډیفینیټ معلوم دا انډیفینیټ نامعلوم. ان د واحد یا مفرد اسم لپاره کارول کیږي. د هغه اسمونو لپاره کارول کیږي چې لومړی توری کانسنینټ وي. ان د هغه اسمونو لپاره کارول کیږي چې لومړی توری واول وي او یا اسم د واول آواز وړ کړي. اگزامپل شی وانټس ان اپل وایي دا ښځه یو مڼه غواړي. وایي مشخص نه ده چې کوم مڼه غواړي، په دې دریو کې بس یو مڼه غواړي. دلته ان اپل راغلی دی ځکه چې ایچ دی په آواز لرونکي باندې شروع شوی یا واویل باندې شروع شوی دی، ځکه دلته ان راغلی دی. شی وانټس د ګرین اپل وایي دا ښځه چې دی دا شنه مڼه غواړي. دلته د ګرین دلته اوس مشخص کړی دی چې کوم مڼه غواړي. وایي داسې ویلی شو شی وانټس د یلو اپل وایي دا چې دی هغه زیړه مڼه غواړي. شی وانټس د ریډ اپل وایي هغه چې دی هغه سره مڼه غواړي. هی وانټس ا بک هغه یو کتاب غواړي. مشخص نه چې کوم کتاب غواړي، بس یو کتاب غواړي. دلته راغلی دی ځکه چې دلته بی چې دی کانسنینټ دی، آواز لرونکی نه دی. هی وانټس د ګرین بک وایي هغه چې دی دا شین کتاب غواړي. مشخص دی یعنی کوم کتاب غواړي، دا شین کتاب غواړي. داسې مې ویلی شو چې هی وانټس د ریډ بک وایي هغه چې دی دا سور کتاب غواړي. هی وانټس د بلو بک وایي دا چې دی دا آبي کتاب غواړي. List of words that start with consonant but use an. دا هغه لغتونه دي چې آواز ورکوي، ځکه اوس مونږ ان استعمالوو. ان ایر مونږ اچ نو وایو سایلنټ دی، اوس مونږ هیر نه وایو، هیر غلط دی. ایر ان ایر یو وارث. ان هانس به نه وایو، آنس به وایو، اچ سایلنټ دی. ان آنس یو صادق. ان اور دلته چې دی اچ سایلنټ دی، اچ به نه وایو. ان اور یو ساعت. دلته مونږ ان استعمال کړی ځکه چې دا درې واړه لغتونه آواز لرونکي دي. مننه چې تر دې دمه زما سره وایي. دا ویډیو نورو سره هم شریکه کړئ.